که هیله دوستان او خلادیو که چرا قاوی جور باید سزا هنانیم تازه دار لب غالی خبرونه کنده هات من دنتو لیزون سخ گوری دوستان او دیوونه خبرونه مو بیام د پارکور لپاره چم تو کردم پدیخ خبرونه کی تو زنگری میلمان لرو تا چرا سر مال پات سید دید جالب حرکتون سخ خواند واخلی سی دوستانو لکه څنګه چې د پارکور په اکاډمۍ کې قرار لرم د دې اونۍ خپرونه مو یو ځانګړې خپرونه ده په دې خپرونه کې موږ درې اشخاص لرو د پارکور لوبي تکړه استادان په لومړي سر کې استاد فضل رحمان ستړي مسې صاحب مننه کوم تاسو ستړي مسې خوشاله اوسئ ژوندی اوسئ په سر کې په خپل ورزش باندې یو څه نظر راکړئ چې څنګه روان دی ورزش مو څنګه روان دی ورزش مو ماشاءالله جی ښه روان دی دا چې تاسو ویلای چې چا وه تاسو ولاس دغه لوبي ته د کښنیوالې څخه مشو کو د کښنیوالې څخه مشو کو په اول واره به په اوبو کې دا کرم لغونه دي دل د ټایفون به مونږ دل بیا مو بایز ویډیو غان دي دل نو دا کښنیوالې څخه مشو کو تر دا سانې پورې چې وسره استادان سو ډیر ډیر لا د دې ترڅنګ د پارکور ترڅنګ مو نور رښتو کې لوبي دي لاس نور رښتې مو تر سره کړی دي
یا یوازی می اول می جمناستیک کوی جمناستیکی وسوم پالیات لرما نو جمناستیکو پارکور دوباره بغل پر بغل سرتا کی بوم سونه موده کیجی چی دغلو بمو شروع کرده تقریبا یو واته کاله بمیات من کیجی د استاد شاگردی مرحله مو څون د وخت د شاگردی مرحله می پنځه کاله ډیر شری راله تاسو ته ویلای سي چې اوس فعلا چې تاسو د استاد په صفت باندې یاست پارکور په لوبه کې تقریبا که داسې په تقریبي ډول باندې ووایو څومره حرکتونه به میزدی حسابولې مو نه دي خو ډیر دی په دې کې چې ډیر جالب وي او ډیرې نمرې لري کله چې سیالۍ ته وځئ ډیر نمرې په کوم حرکتونو کې ترلاسه کیږي نمرې چې هر حرکت چې په سمه توګه اجرا شي په سختو حرکتو کې یا ډبل سکرو دی یا ډبل بیک دی یا د دې څخه نور لوړ حرکتونه دي چې په سمه توګه اجرا شي هر حرکت نمرې لري کله چې د شاګردۍ په مرحله کې واس ډیر چې درته سخت و کوم حرکت تر ټولو ډیر سخت حرکت چې زه ډیر زورولی یم هغه بکسلیپ و که څه هم په ډیر سار کې دی خو په ډیر زحمت مې زده کې پکښې بیرېدلم کله چې د استادۍ مقام ته ورسېدلاست د کورنۍ د مشرانو څخه مو تشویق څومره و د کورنۍ تشویق وچې تر دې ځایه راورسېدلم که نه که د کورنۍ تشویق مې نه وای نه رارسېدلم که راسو ستاسې سیالیو ته په څو سیالیو کې مو برخه اخیستې ده په درو سیالیو کې مې برخه اخیستې ده دوې آنلاین وې او یوه مخامخ وه او په آنلاین مسابقو کې مې په یوه کې لومړی مقام خپل کړ په دوامه کې مې په اول راوند کې ښه شوم ښه نمرې وې خو دوام راوند ته چې ولاړم مریض شوم هغه مې په منځ کې پرېښووله او درېیمه مسابقه چې د ملي ټیم مسابقه وه په هغه کې خوشبختانه په ملي ټیم کې مې ګډون وکړ کامیابه شوم ډېر ښه اوس خپله د ملي ټیم عضویت لري بلې وه تر اوسه پورې داسې د ملي ټیم په حساب باندې وتلي یاست یو خواته یا تر د ملي ټیم تر سیالیو راوروسته مو بیا بله سیالۍ نه ده کړې چې وتلي دي خارج ته دلته په اکاډمي کې د ستاسې پر سر باندې چې کوم استادان دي د هغې تشویق ستاسې سره څنګه دي همکاري څومره ده په ښه کیفیت کې ده تشویقیې مو هڅیې مو خو د دولت څخه مو غوښتنه دا ده چې نورې مسابقې راته جوړې کړي یوازې زموږ د فدراسیونو زموږ د استادانو په تشویق باندې زموږ کفایت نه کیږي چې دولت هر څومره مسابقې راته جوړوي موږ هغونه تشویقېږو نور شاګردان تشویقېږي نور ورزشکاران تشویقېږي دا زموږ رشته پر مخ باندې ځي او که چیرې د دولت لخوا څخه حمایه نه وي موږ به د هغې سپاتې یو ورځ په ورځ به مخ پر شاره روان یو هغه ساعت د خدای نه راولي چې تاسې پر شا باندې راسئ ځکه خولې مو توی کړي دي کوشش مو کړی دی په څو ولایتونو کې مثالې ترسره کړي په دوو ولایتو کې یو په مرکز کابل کې او بل په هلمند ولایت کې کله چې سیالۍ ته تللی یاست او یا نورو ولایتونو ته تللی یاست او داسې د پارکور اکاډمیانو ته تاسو ورغلي یاست کوم نشتون د سامان آلاتو او یا کوم د ضرورت وړ کوم سامان آلات چې دي هغه څه دي چې ستاسو په اکاډمۍ کې نشته او په نورو ځایونو کې شته چې حقیقت خبره سي په ولایتي مسابقو کې د ملي ټیم په مسابقو کې هم موږ ته داسې وسایل نه وه برابر چې موږ دې مطلب په هغه صحیح توګه باندې وکولی شو چې حرکتونه پر اجرا کړو فقط هغه په هلمند کې مو مسابقه وه د هلمند د کلبو څخه یې بعضې سامانونه ټول کړي وه په کابل کې چې مسابقې هم داسې د یو کلبه څخه یو شی د بل کلبه څخه بل شی یعنې تر اوسه پورې موږ ته د دولت لخوا څخه داسې نه رسمي ځای مقرر شوی دی نه رسمي وسایل راته مقرر شوي دي چې موږ د پر هغو وسایلو باندې مسابقې وکړو د کلبو څخه یو شی بل شی راټول کړو ور هغه باندې بیا موږ ته مسابقه راکړو که چیرې ستاسې په اکاډمیانو کې یا تاسې په کوم ځای کې تمرینات ترسره کوئ یا شاګردان روزئ هلته دغه وسایل تاسې ته برابر شي تر یو حده پورې څه فکر کوئ ځان به تر کوم مقامه ورسوئ ځان به نړیوالو مسابقو ته په ډېر لږ وخت کې آماده کړو ولې افغانان زموږ هلکان ماشاءالله دي ښه دي ښه ذهنونه لري غټ غټ زړونه لري ښه بدنونه لري خو متاسفانه چې د وسایلو کمی دي یو څه پاس پاتې دي ډېره مننه استاد محترم مننه کوم څومره یو څه خیر اوسې We'll be right back.
پخیر هستین دوستانو دا چې د پارکور په اکاډمۍ کې قرار لرم او د دې اونۍ پروګرام یو ځانګړی پروګرام دی دا پروګرام په درې اشخاصو باندې جوړ شوی و اوس مې تر څنګ ولاړ دی استاد اختر محمد هغه څوک چې زه د حرکتونو ډېر تماشاشي یم د حرکتونه ډېر جالب حرکتونه دي او ما ته ډېر په زړه پورې دي اختر محمد استاد سلامونه وعلیکم السلام سړی مې مننه خوشحاله اوسئ څنګه دی ورزش مو څنګه روان دی بله شکر دی الحمدلله ښه روان دی ډېر ښه دا ستا حرکتونه ولې داسې جذاب دي بله خو خپل په رشته سره مو داسې کړي دي څومره وخت دې کېږي چې په دغه رشته کې لوبېږي یو کال مو کېږي تقریبا یوازې یوازې همدغه رشته وه که نورو رشتو کې هم لوبېدلی یا یوازې د جمناسټیک رشته وه داسې راته وویل چې چا وهڅولاست چې تاسې ولاړ شئ دغه لوبې ته جمیل استاد وایسول په دې لوبې ته اختر احمد استاده سیالۍ خو یا یو رشته خو طبعا داسې وي چې په هغې کې یو څوک سیالۍ کوي د سیالۍ په اړه به راته ووایاست چې څومره سیالۍ مو ترسره کړي یو دوه وارې مسابقې کړي چې په یو وار کې ناکامه شوی یم په دغه والې چې په هلمند کې مسابقې وکړې په هغه کې په کندهار کې اول ځل راووتلم په غټانو کې په ټیم کې ډېره ده د دې ناکامي په څه شي کې ده د جې په هغه وخت کې تمرینات سم نه وکړي کوشتات مو نه وکړي نو دا وارې لږ ورته بیدار او لږ مې تمرینات ورسره وکړل کله چې د سیالۍ څخه یو څوک ایسته کېږي او یا هم ناکامه کېږي په سیالۍ کې دغه راته واضح کولی شي چې په کومو حرکتونو باندې یو څوک ناکامه کېدای شي هغه کوم په جېکه خراب حرکتونه چې سم حرکتونه چې چارې خرابې وکړه په هغه کې ناکامه کېږي چې سمې وکړي په هغه کې کامیابه کېږي په هغه کې ځان در یو ځای پورې رسولی شي اختر احمد استاده په دغه رشته کې داسې یو حرکت شته چې ستا دې نه ایزده یا ته اوس خو مې نه دي لیدلي چې دا شی جنې وو زما جنې دي زده خو ستا دا شان ستا هغه بیا داسې دی سامان غواړي یو څه مهمات غواړي چې په کلب کې ورسره یې یا دغه دی او مې سامانونه نه ستا هغه داسې دی په خارجي ورته ولایتو کې ول کېږي دلته مې سامانونه نه ستا چې هغه شامل وي یعنی که چیرې هغه سامان حالات موجود نه یا حرکت نشي ترسره کولای یا هغه حرکت نشي ترسره کولای هغه حرکتونه چې بغیر دغه سامانونه څخه ترسره کیږي په دې کې د حرکت څه ساده نه ایزده یا یا دا حرکت دی دوستانو کله چې دا حرکتونه زه ګورم یعنی واقعیا داسې حرکت به فکر نه کوم کوي چې د استاد اختر محمد نه ایزده ډېر جالب او ډېر جذاب او ډېر په زړه پورې حرکتونه دي اختر محمد استاد څو سیالۍ دې ترسره کړي دي دوه سیالۍ بیا کنه ښه هلته چې کله تاسې دغه سیالۍ ترسره کوله طبعا د نورو ورزشکارانو سره تاسې مخامخ شوي یاست څه فکر مو کوئ چې په دې کې به تاسې یو مقام ترلاسه کړئ کنه بله دغه فکر مو کوئ نو خپل کوشش مو کوئ خپل دغه مو کوئ خو داسې د زړه تسلیم ما ځان ته ورکولی چې خامخا که نور نه یي هغه شپږم اووم اتم مقام داسې راوړو ترلاسه که نه چې نور ته مو کتل تر موږ دغه هغه ماشاءالله ډېر تکړه وه خو داسې دي د خپل په کوشش سره مو هغه شپږم مقام ترلاسه کړي داسې حرکتونه چې تاسې هلته ولیدل چې هغه ډېر جالب وه تاسو نو ترسره کړي اوس په هغه باندې کار کوئ کوم حرکتونه وو هغه حرکتونه نو داس داس حرکتونه نو ایزده مو نو خو ام ایزده وم نو ایزده داس ما چې ما چم کولای شو خو اوس مې شکر دي تمرینات مې پر کړي جسم کړي مو ځاګه حرکت په دغه رښتیا کې چې ډیر تا ته په زړه پور دی او ډیر دی خوښ دي کوم حرکت هغه دغه سر خو چې هغه ګورې مو چې ما تا دا ډیر دی خوښ دی او ډیر مې خوښ دی دا راته چې په دغه ایزده کولو کې چا همکاري سره وکړه په دغه ایزده کولو کې بلا استاد مرډله همکاري سره کړي جمیل استاد همکاري سره سره کړی دی او دلته یو سو پټنران مې هغه هم کاری سره کړی او په دغه رشته کې چې دې ډیر خوښ دی چې ستا ډیر خوښ دی کوم حرکت دی هغه دغه سر خو چې ما درته وویل دا هم درته سخت هم په زړه پورې درته خوښ دی پورې واه به به کوم په تکلیف هم مې ځا کوي د کورنۍ د خوا څخه د مشران د خوا څخه څونه تشویقیږي د خپل ورزش ته د کورنۍ د خوا څخه وس ډیر ماشاءالله تشویقیږي اول د سره نو تشویقېدلو چې د مسایکو د خوا ته وتلو اوس پلار مو هم تشویقي ورونه مو هم سره یې د مور پلار دوا هم سره یې کله هم داسې پیښ شوي دي چې خپل پلار جان مو راوسي دلته موږ شنولې چې راسه زما راکتنه وګوره و و یو وخت سره راکلې ډیر مو خوشاله شي راولې دلیا ماته مډالونه هم راکړي دي کله چې تاسو د حرکتونو در سره کوئ بیا یو وخت وخت د خپل مشر ته وګوري پلار ته وګوري
په دغه چهره باندې څونه مسکا او څونه خوشحالي تحصیل دي؟ ډېر خوشحالي، ډېر مسکا وینم د ده په چهره باندې، موږ ډېر خوشحالي، ډېر موږ تشویق کېږي چې کور ته ولاړ شو. کله کله خپل ویډیو هم ښکاره کوي؟ هو، یو وخت یو وخت ویډیو هم ښکاره کوم. ډېر خوشحاله چې په ویډیو باندې. ډېره زیاته مننه کوم، ژوندی اوسې. خو جوړ ودان استاد. دوستانو دا چې ځانګړی پروګرام دی، او په دې پروګرام کې دا سره د پارکور لوبې درې تکړه شاګردان را سره دي، هغه شاګردان چې اوس د استادۍ مقام ته رسیدلي دي. د پروګرام ډیره برخه په دوی باندې راڅرخي، او غواړو چې د دوی سره یو ځانګړی پروګرام جوړ کړو. اوس هم را سره ولاړ صدیق الله جان. صدیق الله جان، سړی ژوندی اوسې؟ جوړ اوسې صدیق الله. دوستانو، صدیق الله هغه تنکۍ ځوان دی چې په ډېر لږ موده کې د پارکور په لوبه کې ځان د استادۍ مقام ته رسولی دی. صدیق الله جانه، څنګه روان دی ورزش مو؟ ښه دی، کوشش کوم مشغول دی تمرین سره. کله چې کلب ته راسې څومره وخت تمرین کوي؟ دوه نیم ساعته، درې ساعته. تر اوسه پورې دې څو حرکتونه زده کړي دي؟ حرکتونه خو موږ هره ورځ تمرین پر کوو، نوی نوی حرکت هره ورځ زده کوو. دغه نوی حرکت تاسو خپله د یو ویډیو څخه زده کوئ که نه؟ دلته استاد در شي؟ استاد هم کومک راسره کوي، او د ویډیو څخه هم. ډېر چې ستا خوښ دی کوم حرکت؟ هغه ډبل ویګ دی او ډبل سکرو دی. دا راته ووایه، اوس څومره وخت کېږي په دغه رشته کې؟ یو شپږ کاله کېږي. شپږ کاله؟ مسابقو ته وتلې؟ مسابقې دې کړي؟ هو. په کومو کومو ځایونو کې؟ په هلمند کې مې کړې دي، او په کابل کې. بیا نتیجه څنګه شوې ده؟ په هلمند کې مې درېم مقام راوی، په کابل کې څلورم. کله چې د مسابقو څخه رالاست او خپلو کورونو ته ستانه شولاست، د مشرانو د خوا څخه څونه تشویق شولاست؟ بیخي بې اندازې ډېر، زموږ لپاره د لوبه پلاکې پروګرام جوړ کړ. ډېر ښه. ورونه، مشران ورونه، یا د پلار پلارجان چې دي، خوشحاله دی در څخه؟ هو، ډېره ښه خوشحاله دي. هر وخت چې کله کلب ته ولاړ نه شي، درته وایي چې کلب ته ولاړ شه؟ خوش کړه ته کوي، وایي کلب ته جوړې نه تللې. کله کله دلته خپل کلب ته راولې چې دا خپل ستا تمرین وګوري؟ هو. یا هم ویډیو ښکاره کوي؟ ویډیو ښکاره کوم، او کلب ته هم راسره راځي یوه کوه. کله چې دا ستا ویډیو وي ته ورښکاره کوي، یا هم دلته راسي په کلب کې دوی ناست، ته څه فکر کوې؟ دا پلار دی یا مشر ورور دی، څومره خوشحاله وي؟
هغه ما ته ډېر خوشاله چې زم په نشونه دی اقتدای شپه تمرین اقتدای ډېر ډېر لا ښه اوس دا سره ته وایي چې دا ستاسو په لوبه کې چې ډېر درته آسان او ډېر درته سخت کوم حرکت هغه نو ډبل بیګو دا سخت او آسان ډېر سخت و او چې ډېر آسان و هغه دا ساده شان دی رونډل بیګو د سلیپ ویل بډو دا شان دا راته وایي چې څونه وخت به د استاذۍ ته پاتې چې بیا د خیره داسې یو استاد او په ټولنه کې دغسې یو ښایسته کلب دې جوړ کړي او شاګردان ستا تر لاسه تمرین کوي دومره وخت نه دی ته پاتې یو درې کاله پاتې دي دوه کاله یعنې نور حرکتونه شته چې هغه تا نه دي زده کړي وسته بیا کولای شي چې داسې یو ښایسته کلب جوړ کړي و کولای شم د استاذۍ چې دا د لاسه کم بیا کولای شم دغه استاذۍ بدلته په کندهار کې درکول کېږي که یا د کابل څخه یا د کندهار څخه خوشحاله یاست دلته د خپلو استاذانو څخه و ډېر خوشحاله یم مننه کوم صدیق الله خان ژوندی اوسئ مننه کوم ځان بخښه کوم